بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. صدق الله العظيم. سورة الحاقة وهي 52 آية وفيها ركوعان. دا سورة الحاقة مكي سورة تي مكة مكرمة كي نازل شوي دي 52 آيات ندي وفيها ركوعان وپده كي 2 ركوع دي. پدې صورت کې دا قیامت هیبتناک واقعات دي او په قیامت کې د کافرانو سزا او د مؤمنانو متقیانو جزا او ثواب ذکر کیږي. د قیامت نمونه په قران پاک کې ډېر راغلي دي او په دې صورت کې د قیامت یو نوم د حاقه دویم نم دے قارعہ او دریم نم دے واقعہ دا تول دا قیامت نمونہ دی. لفظ دا حق پمانا دا حق او دا ثابت رازی چی پخپل حق وی ثابت وی او بل هم حق ثابتی بل شے هم حق ثابتو لوالا نو قیامت پخپل باندې حق دے رشتینی دے ثابت دے او دا قیامت واقع کے دل ثابت او یقینی دے. پا قیامت کے مومنانو دا پار جنت او کافرانو دا پار جہنم ثابت او مقرر کول والا قیامت دے. الحاقتو اغا حق سچ او ثابتون کی مل حق اغا حق او ثابتون کی سشی دی وما ادراک مل حق او تا تا سپت لگی لگ دیر توجہ سر دا خبر وورا جا اغا حق او ثابت او پخپل بانے او بلم حق ثابتون کی دی او سشی دی. كذبت ثمود وعاد بالقارعة نسبت دا دروغو کرده سمودیانو او عادیانو بالقارعة
قارعه تکون کې نو د قیامت تاج قارعه زکه ویل کېږي چې دا به یو قسم بے آرامی او پریشانی راولی چې تمام اسمانونه او ځمکه دا به پدې کې اوټکولی شي ذره ذره بکړی شي نو دا تکون کړي او دا غوګونم ټکی یو تیز آواز به چې هغه به دا مخلوق غوګونه اوټکی فاما ثمود فاهلكوا بالطاغيه دا ثموديان دوی هلاک شوي دي په طاغيه باندې طاغيه یو سخته زلزله او انتهایی سخت آواز چې هغې سره هر یو شی تس نس شي طاغيه لفظ خپله مانا د حد نه تجاوز کوونکي مراد ته نداس یو سخت آواز دی چې د تمام دنیا د آوازونو د حد او د اندازې نه بهر وتلی او تجاوز کوونکی دی د انسان دل او دماغ یې برداشت کولی نشي چې کله د سمودیانو نافرمانی د حد نه ووتله الله په هغوی باندې عذاب راوسته یو ډیر سخت آواز پرې راغی چې د دنیا د تندرونو نه تیز آواز و د ټولې دنیا د سختو آوازونو د مجموعی نم زیاتو زړونه شلول داسې تیز آواز پرې راغی او په هغې کې سمودیان نیست و نابود شو و اما عاد فاهلکوا بریح صرصر عافیه هر چې عادیان دي فاهلکوا نو دوی هلاک کړی شو تباه و برباد کړی شو بریح صرصر په یو تیز او سخت هوا باندې عاتیت چې د لاس نه وتونکې وه دا هوا دومره تیزه او سخته وه چې کومې فرشتې پې الله مقرر کړې وې د هغوی په لاس کې قابو کېدی نه شوله دا د الله د قدرت په خزانو کې د هوا یوه خزانه وه او په هغې کې د ستنې د سوم عمر سوری شوی و دا دومره هوا ترې راغلله چې ټول قوم یې نیست و نابود کړ او دا هوا څونه وخ وه وایي د چهارشنبې په ورځ شروع شوې وه او بلې چهارشنبې پورې اتر ورځې اووه شپې یو شان چلېدلې وه سبع لیال و ثمانیه ایام او دا هوا حسوما بیخ استون کې جرل استون کې وي بالکل فنا کوون کې دومره تیزه هوا وا چې دغه قوم جرل استري الحاقة ما الحاقة اغا ثابتو ثابتی دنکی ثابتو انکی ملحاقتو صدی اغا ثابت شیو ثابتو انکی وما ادراک ملحاق او تا تصفت لگی اے مخاطبہ تر قیامت در قرآن مخاطبہ تا تصفت لگی ملحاق چی صدی اغا ثابت او ثابتو انکی شی قیامت تے کذبت ثمودو نسبت دروغ کړی دی سمودیانو و عاد او عادیانو بالقارعه د قیامت دروغ تکذیب کړی دی اگر وس چې قارعه تکون کړه بالقارعه اگر وس چې تکون کړه په دغه ورځ باندې تمام روی زمین به ټوټې ټوټې شي اسمانونه به ټوټې ټوټې شي نور اسپومه به بی نور شي غرونه به زری زری شي انسانان بمپک زری زری وی د سخ نه سخ مخلوق بطور زری زری شی انجام بیسوی فا اما ثمود فا اهلکو بالطاغیا پس هرچه سمودیان دی فا اهلکو ندوی حلاک ریشو تباهو برباد شو
بطاغیتی پیو تیز تیز چغی باندے چی دا جبرائیل آواز پر آغی زلزلن پر آغی للا او دا جبرائیل یو تیز آواز پر آغی للا فا اما ثمودو هرچ سمودیان لی فا اہلکو پس دی حلاکو تباہ و برباد شو بطاغیتی پا زلزلی باندے ہم او پیو تیز آواز باندے و اما عادن او هرچ عادیان لی فا اہلکو ناوی تباہ و برباد شو بریح سر سر پا یو تیز ہوا باندے دا سی تیز ہوا عادیتن چی دا فرشتو دا لاسن تختید ان کے وان یو تیز ہوا چی حیث یو مخلوق قابو کولی نشولا تردی چی کمی فرشتے پا دی انتظام مقرر وی ناوی پا لاسو کرا ٹنگی دی نشولا وی دا پا عادیانو عذاب را غلی دی عادیان پا بدن بانے غٹ پٹ پالوانانو لڑ دنگ او ارچا تبی پتن وو من اشد من نا قوا زمانہ سوک طاقت ورشتا را میدان تشے ندخ پل زمانے بزرگان او نیکان خلق اغوی تبی پتن وو را میدان تشا دغا پالوانان اللہ پا ہوا بانے پور تکرلی دا سے پورت شو لکا سپکا بنا چی پا ہوا کے پورت کی او چی برا با ہوا کے پورت شو نو دا اغزین بے نسکور کرن او زمکت چی بیر اخلاص کر نو سر با پزمک اول راغی او دا نور بدن زور با پیچی راغی دے سٹ بے یو چرق نارے کر سٹ بے مات شو تس نس لکر قدیر تنہ چی پراتر دقا سی با پری وطن چار چاہتے پتنواؤ اللہ وی دا ہوا دا مقابلے نو بے جان تنے پشانتے پراتو سر بے کٹ شو و اما عادن فاہلکو بریح سرسر عاتیہ ہرچ عادیان دی ہلاک لیشو پیو ہوا بانے چھ ڈیر تیز را عاتیتن دلاس نوتن کی را عاتیتن دا فرشتو دلاس نوتن کی وا سخرہا علیہم سبع لیالن اللہ مسخر کرے و مقرر کرے و پدوی باندے علیہم پدوی سبع لیال اوشپی و ثمانیت ایام او اتر وزے حسومن لگاتار مسلسل ہوا چلے دلا فتر القوم فیہا سورا پس اوبوی نتاق قوم پدے ہوا کے سورا را پر زول شوے کأنهم اعجاز نخل خاویہ لکا چی دوی تنی دا قجوری دی دا بیخ استلی شوی فحل ترا لهم من باقیہ پس آیت وین دا دوینا من باقیہ سوک باقی پاتی کی دن کے پا دا غی قوم کے سوک یو دانا چر تخکاری چی پاتی شوی دو کنا ٹول قوم نیستو نابود دی صفحہ حستین ٹول نیستو نابود شو وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة وجاء فرعون راغ فرعون ومن قبله او اغسو كددن مخيو والمؤتفكات او دلوت علیہ السلام دا قوم علاقا المؤتفكات التكليش وخارونا بالخاطئة بسبب دا گناه گناہوں نے کول فعصو رسول ربهم پسنا فرمانی کا ولا دا رسول دخپل رب دخپل زمانے دا پیغمبر نا فرمانی کا ولا فأخذهم اخذت الرابیا پس انی و دیلر رب ددوی اخذت الرابیا پس اختنی ولو سرا عادیان و سمودیان و نرست و فرعون راغی و جاء فرعون بیاراغ فرعون عادیان و سمودیان و نرستو ومن قبله سوک چه ده فرعون نمخ کی دیاغم ور پس راغلل والمؤتفکاتو او نسکور شوی خارو نمراغلل ده لوت علیہ السلام قوم بالخاطئت پا گناہو نسر رالل نافرمانی کولا فعصو رسول ربهم پا دوی نافرمانی کولا ده رسول دقبل رب فأخذهم پس اللہ انی والدی لرا اخذت الرابیہ پنیولو سخت سرا
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. دا نوح علیہ السلام پا زمانہ کی یو طوفان راغلو چی دا دی یویز مکینا اوبرا اخوٹ کے للی او دا یو اسمان نا اوبرا تویشو لی او پا تمام روی زمین باندے یو عظیم طوفان راغے چی تم را طوفان نمخ کچر تراغلو نبا بیاراشی وچی کل دی اوبو جوش پکو وفارت تنور دا تنور نا اوبرو وطلی نوح علیہ السلام ته خو الله مخک حکم کړو کشته تیار کا نو چې کشته تیار جوړه ولاړه او اوبد د ازمکه نه راوخټ کېدلې الله وتی کشته ته خېجا او خپل مرګري مخې جوا اوس دا کشته تر قیامت راتلل کې قومونو لپاره یو تذکره او یو یادګار دی او دا ارچا غوګونو دا قصه اورېدلې ده او یاد کړی ده ان لما طغى الماء بشك منغا لما طغى الماء چکل ابو جوشک حملناكم من تاسو سوارک للی فی الجاریه تی پکشته کی جاریه روانه کشته ان بشك من لما طغى الماء چکل ابو جوشک حملناكم نمنگا تاسو پور تکلے و سوارم کرلے فل جاریتے پکشتے کے لنجعلها لکم تذکرتن دے دا پارا چمن اگر دو تا کشتے لکم ستاسو دا پارا تذکرتن یو یادگار یو یادگار در لأساتو وطعیها اذن وعیہ او یاد کی دی حالات و واقعات لرا اذن واعیتن اغا غوگونه چی یاد ساتن کی دی فا اذا نفخ فی الصور نفحت واحده فا اذا نفخ فس هر کل چی پکی او اهلی شی فی الصور پش پیلے کے نفخت واحده یو پکی اسرافیل علیہ السلام بش پیلے ہوئی او دا شپیلے یو خکر دے پا دے خکر کے باغا پوکے ہوئی دے شپیلے سرا دا موجود خلق بٹول مربشی یو ظل با شپیلے سرا مسلسل آواز وی او دے آواز سرا بٹول مری قرآن و حدیث نا معلومی گی پا قیامت کے بش پہلے دوزل والی شی رنبنیش پہلے نفخ سعق فسعق من فی السماوات و من فی الارض اسمان و اسمک والا مخلوق دی رنبنیش پہلے سرا بے ہوش بشی اسمان کے فرشتے پزمک انسانان پیریان حیوانات طول بے ہوش شی او دا دے بے ہوشے پا وجب مرگ راشی دے مش پہلے ثم نفخ فيه اخرى بیاچ دوبارش پیلے اوالی شی فاذا هم قیام ينظرون ناغان دا ټول خلق د قبرونو نه راپاسی قیام ولار وای ينظرون حیران پریشان ګوري با قیام ينظرون ولار وای او ګوري با او دینه پس به یو منډه شروع شي دا आवाज د کم طرف راغلی دی هغه لخته به خلق جمع کیږي بعض روایاتو کې د دې دو ځل شپېلې وهلو نه علاوه یو دریم ځل شپېلې وهل ام ذکر کیږي هغه ته نفخ فزع وایي چې په هغه کې یو قسم بے هوشی راځي روایاتو کې سوچ فکر کولو نه معلومیږي چې دا نفخ فزع دا غلومنه شپېلې کې وایي ابتدا کې به بے هوشی وي وروسته به مرګ وي نو شپېلې وهل دو ځل شو فاذا نفخ في الصور هر کله چې شپېلې کې پوکې اوهلی شي نفخه واحده یو وار شپېلې وهل وحملت الارض والجبال فدكتا دكه واحده
پورتا بکلیشی دازمکا والجبالو او داغرونا فدکتا دکتا واحدا پس اوبا تکولیشی پیوزل تکولو سر طول بزره زریشی نری پودر بطه نجورشی ازمکا غرونا تا هر سر زره زریشو فیوم اذن پس پدغی روز بانده وقعت الواقعتو واقع بشی واقع که دون که قیامت بواقع شی زمکا او غرونا دا خپل موجوده شکل با پریگلی طول با زره زره شی او دا زره زره الوزی را الوزی دا سی الوزی دا غرونا دا خورا لکه واحل شوی مالوچ یا واحل شوی وره کل عین المنفوش فیوم اذن وقعت الواقعتو پس پدغ روز بانده واقع بشی واقع که دون که قیامتو وانشقت السماعو توٹے توٹے بشی اسمانو فهیا یوم اذن واحیا پس دا قیامت پدغ روز بانده روس بشی سسفس بشی والملائکتو علا ارجائها دا فرشتی بپا طرفونو دا اسمان بانیوی نن اسمان دیر مضبوط تے لکن کال پک تیر شو چتا درس پک نرازی پلستر نغواری پا دا غرز بانے روس بی زرے زرے بشی ٹکڑے ٹکڑے بشی دا منظر اسمان اشلی گی را پریو بزی او پا دے کنارو با فرشتے ولاری وی والملکو علا ارجائها فرشتے با دا اسمان پا کنارو وی وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ موجوده وقت که عرش الرحمن ده سلور و فرشتو پسرونو بانده ده عرش سلور و فرشتو نیولی ده ده عرش غطوال سمره ده ده علم الله تا ده پا حکمتونی الله پویگی چه ده دمره غط سنگه لیست دا فرشتو سلورو نیولی سنگره من پی نپویگو دیکھ سراز و حکمت دی اللہ پی پویگی دا قیامت پر از بانده دا عرش پور تکون که فرشتے دا با اتوی اس سلور اب یا با اتوی عرش الرحمن سشیره حقیقت سره شکل سره فرشتو سنگو چت کرده دیتا عقل انسانی رسینا نو پا دے سوچ فکر کے زمان او دا معلومات محاصل ہوا لدے سوال تا تا اجازت ہم نیش ترے چیتا تا سوالو کہ چا عرش سنگ دے سومر دے چانی ولی دے سنگ نی ولی دا تا پوس مکوا بس دوم رو منا قرآن حدیث کے راغلی دے ایمان پی روڑا او سنگ چی دا اللہ دا شان مناسب دے اقا سے عرش ساتھ لے دے نو حقیقت و کیفیت نامعلوم دے وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ پورتکی با عرش دربستا فوقهم دزان دا پاس یوم اذن فدغ رضبان سمانیتن ات فرشتے او دغ فرشتے دا چیلو پا شکل کیری ات فرشتی دی یوم اذن تو اردونا فدغ رضبان بتاسو پیش کولشے لا یخفا منکم خافیا نبا پٹی دیگی لتا سنا خافیتن یو پٹا خبر ٹولے با اللہ تخکاروی دا اللہ پا عدالت کی با پیش کے گے دا چا نیکی یا بدی لگ رو کڑیر را ٹول با میدان تراشی اخکار بشی تو رضون پا دا غرز بتاسو پیش کولی شے اللہ تا لا تخفا منکم خافیا نبا پٹی گی لتا سنا سا خبر اس خبر با پٹنوی ٹولے با اخکاروی نا قیامت پر از دا عرش دلان دا عرش عمل نامی پرتی دی او دغا عمل نامو بانے یو حوا بر آوالو زی دا عمل نامی با دی حوا سرا راپور تشی او هر بند تبا خپل عمل ناما پا خپل لاسک ملو شی نو چا تبا عمل ناما پا خیلاس ملاویگی او چا تبا پا گسلاس ملاویگی
چاہتا مخامخ ملاوی گی اور چال بے دالا سن شاہتا تڑلی وی بعض روایت کی جدی سینہ کے بے وللاس چنبلی شاہتا بتی وطلی بعض روایت کی تڑلی بے وی شاہتا نو دا شاہتا طرف با عمل نامہ ملاوی گی نو دا شاہتا طرف اور پا گسلا چاہتا عمل نامہ ملاوی گی دا بطول کافران وی اور مومن کا نیک دے و کبت دے دتا و پخیل آس عمل نامہ ملاوی نا مومنان و عمل نامہ پخیل آس دا نو دا خیل آس عمل نامے والا دے با کامیاب بھی دیا پا کب سوک دا سی دی یا رو بدی کرے نرا اخو دیر زیاد خوش آلے بھی پا دنیا کے امتحان کی او بندہ پاس شی اور دیر خیر نمبر والی چې دا خې نمبر والی هغه ډیټیل مارکس سرٹیفیکیټ او خپل اصل سرٹیفیکیټ اوریجنل هغه وسره یې که څوک تپوس کوي او کنه دی دا خپل سرٹیفیکیټ نیغ نیغ وګوره کنه دونه نمبر بورډ میں ټاپ کو یونیورسٹی میں ټاپ کړو په صوبه کې او په پاکستان کې دا ټولو نه زیاتې ما هر چا ته خپل سند نیغ نیغ کوي دی خوشاله دی پرې باندې فخر کوي پرې چې زه ډېر ښه پاس شوی ما اور دا کم چھ پتر ڈویژن کی نہ دے چاہتا کہ نہ کہیں اور کا ریزلٹ اوشی اور تو سو کوئی چھ گزٹ کے پل زما نمبر مانا روک شویر مانا ایر دے زما سا نمبر دتا پتر چھ دے فیل لے اور یا تر ڈویژن کی رے نہ دے چاہتا ان نہ وئی خدا فرسٹ ڈویژن والا دا خو نمبر والا دے دا خپل نمبر نیغ نیغ کہیں نو پا قیامت کے چھتا چالا نمبر خیش وی نمبر پنے کو اعمالو پا ایمان ایمان و عمل صالح کرے دے دا دیر اعلی پوزیشن حاصل کرے دے نو دیم ارچا تراغ پل سرٹیفیکیٹ نیغ نیغ کئی فا اما من اوتی کتابہو بی یمینی ہی پس ارغ سوک چاہتا خپل عمل نام پا خلاص ملو دا فا یقولو ها امقرؤو کتابیا پس دے بوائی ہا امقرؤو کتابیا راش زما دا کتاب گورے زما عمل نامہ گورے انی ظننت انی ملاق حسابیا زما خو خیال داؤ انی ملاق کہ دا ملاقات کا ان کی ماں حسابیا دا اخپل حساب کتاب سر بمقام کے گما دا رب عدالت کے بعد اخپل اعمال سر پیش کے گما فہو فی عیشت راضیت پس دا بندبا پتا سے زندگی کی جدی بمرضاوی زندگی بے مرضاوی راضیت مرضیہ فی عیشت راضیت دے بد خوشالے پا عیش و عشرت کیوی فی جنت عالیت پا اوچت اوچت باغنو دا جنت کی بوی قطوفها دانیہ میوی داغی براکت وی چی کمزے و سنگے گواری دے با حاصلو لیشی میوے دا جنت دا شری کہ پولار باندوے چھتا دے اونینا میوہ غوارما حاصلوم پولار ملاوی گی وے کناستے ما و پناستے بس راوالما نو دا میوے را کتا شویری او کوے چھ پملاستا نو پملاستا بے اندر کئی دا نیازمین معشوم چھتا مور تے غواری نو سنگا غواری کہ پولاری کہ پناستی کہ پملاستی مور و تا ارزے تا دان رسائی او چھتا معشوم خوش آلی دا دے معشوم نا بزیاد نیازبینی پدے جنت کے دا جنت تاول ام پتا پیو گی چھتے نیازبین توب کئی پناستی و پملاستی غواری والا ہاں فی جنت عالیت دا جنت پا اوچت اوچت و باغنو کہ بھئی قطوف و حادانیا چھتا غیمے وے براخ کتوی پا ہر حال پاسان ملاوی گی کلو اشربو هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ کلو اشربو خورے اس کے هنیئا خوشگوار چه پا مرے کے تیرے دو کے تکلیف نشتا میدے تا چخکتشی نو پا میدہ دے بوجھنا چاہی نو خوراک اس کا کرے هنیئا خوشگوار بما اسلفتم فی الایام الخالیہ پا دے وجہ پا بدل دا اغس کی اصلاف تم چتا سو مخ کے کری دی پی الایام الخالیہ پا تیر شو زمانے کی پا دنیا کے خپل نفسم قابو کرے دی خواہشاتم دفع کری دی لوگا تندم تیرہ کرے دا تکلیفونم برداشت کری دی دا اللہ دا رضا دا پارن اس خورے اس کے و اما من اوتی کتابہو بشمالی ہی
هر چه اغا کس ده چه اغا تعمل نامه ملو شلو پا جسلاس بانده فیقولو یا لیتنی لم اوت کتابیا پس دیبا وی یا لیتنی های کاش افسوس لم اوت کتابیا چه ما تلاق پل عمل نامه را کری شوی نوی ولم ادر ما حسابیا او ما تارو پتن وی لگی دلی چه دم حساب کتاب سنگره یا لیتا کانت القاضیا ہائے افسوس دے کہ دے مرگ زما قصا ختم کرے وے اس مروی او دے دے کی حساب کتاب سر مخامخ نوے ما اغنا عنی مالیا حس پکار را نگے زما مال زما دا دنیا مال و دولت میں پکار را نگے حلک عنی سلطانیا زما دا دنیا کا روب داب و بادشاہی حلاک شلا حلک انی سلطانیا زما اغا حکومت و سلطنت و واک و اختیار پا دنیا کی اغا زمان حلاک شو حسم پکار را نغلل دنیا نس جوڑی نجوڑی گی کستادا ٹولا دنیا شلا نو بدا بدا پاتشی نو پا دنیا کی ازاری مجوڑے گا نا اللہ نیکان بزرگان بندیان مچے را نیکان و خلق و زرج ازاروری دیکھے دا اللہ دا طرفنا یو اعلان جنگ کی گی من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام و دا غین رست تا قیامت نیکان بزرگان کتا سر حکومت و اقتدار و زور در سرلی پر ایک پر قوت بانے غاورے نگوارے پدے دو ککے گا ما حلق عنی سلطانیا آلتا بدا انسانوی چی دماغ و حکومت و سلطنت تول لار تباہ و برباد شو حیث میں پکار را نگر حیث میں تجوڑ نکل دنیا نشو خمبیرا دنیا خمبیرا نشو لو مقا سپتی را نو خار دا پیخور کدر نغواری خیر دے ورکا پام کوا وانخل دا غریب سڑی خیرا خیرے وانخل ازاری نشو حیث میں تجوڑ نکل دنیا نشو خمبیرا حلک عنی سلطانیا حلاکو برباد شو زمان حکومت و اقتدار زمان خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه دره بدماش دفار الله حكم كي قيامتك خذوه انسي دلرا فغلوه فغارك وتتوق ورواشوه ثم الجحيم صلوه بعد جهنم منسكي ورداخلك ثم في سلسلة بعد اتر بن پبن پزنزيرونو بانده زرعها سبعون ذران چه داغی کرے اویا اویا گذبه بی پدا سے زنزیر بانے اترے چه داغی طول اویا اویا گذبه داغی کرے بم اویا اویا گذبه پس لکو انو دے پکے بن پا بن کے پا زنزیر انو بانے اترے غارا کے وطا کرے وروا چھوے او پا اور کے غفے والا ورکے چه دا سوزیدو پا وقت که خوزی را خوزی نا چه زلی خنیشی چه پوٹی خو خوزیده ما نو پا خوزیدو دی زلی خنیشی اوز دا سبعون زران او یا گذا نو دا کم گذ دی بس دا اللہ دا قدرت گذ دی و مقدار اللہ تا معلوم دی بل چاہتا ندی معلوم اینہو کان لا یؤمن باللہ العظیم دے کس ایمان نروڑ پا اللہ بانے اگا اللہ چی دا ٹھولو نا ڈیر لوی دے پا غی ایمان نروڑ ولا یحض علا طعام المسکین او دا تیزول نکول تاکی دے نکو پا ورکولو دا طعام مسکین تا غریبانانو تے طعامم نورکو فلیس لہو اليوم هاہنا حمیم نبی دا پارا پا دا غیر وزبانے دے میدان کی حمیم ان سوک دوستو ایس یو دوست دے نیچے پکارے راشی حمایت کو ان کے بے سوک پکار رانشی ولا طعامن نبی ددر پارا حس قسمت عام الا من غسلین مگر ددو زخیان وینزوی بور کولیشی لا یاکلوہو نبخری داست عام الا الخاطئون مگر اگر کس چی خطا کاروی گنانگار سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. صدق الله العظيم. سورة الحاقة يوكم دير شمسي پارا دوكم سلويختم آيات. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. دا پیغمبر علیہ السلام دا قرآن دا تلاوت نرستو کافرانو بویل ویدا دا اللہ کلام ندے. دا سشعر و شاعری دا نو دا دا جنت بیان دا دوزخ بیان وغیرہ شعر و شاعری ندا. دا دا کاہنانو دا ترویتیانو خبری ندی اٹکل پچو خبری ندی بلکہ دا قرآن دے دا اللہ کلام دے. جبرائیل غند بزرگ فرشتہ روڑی او محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشان بزرگ ترین پیغمبر ترازی. چاچے دا اسمان نروڑا آغا جبرائیل لے اغم رسول کریم دے. چاچے پزمک مخلوق ترسول دے اغا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغم رسول کریم دے. دوارا قاصدان دی اللہ او عزت من دی. دا اللہ قاصدان عزت من. نو دا یو قاصد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پستر گو بینے. دا دویم قاصد جبرائیل علیہ السلام پستر گو نیوینے. دا پیغمبر علیہ السلام لیدل کوئے دا دا پا زبان مبارک دا جبرائیل بزرگی منے. نو پا دے تمام عالم کے دو قسم سیزو ندی. یو قسم سیزو نو آگا دی چے انسان پستر گو بانے وینی یائے لیدیشی. دویم قسم سیزو نو آگا دی چے پستر گوئے وینی نا یائے لیدی نشی. نو چے پستر گو خکاری نا دا پا عقل بانے منے. کمشی چے پستر گو بانے خکاری نا خوبی حقیقت ناغت پا عقل بانے منے. مثال پا طور بانے سینس والا جغرافیے والا دوی وی دازمک گرزی نو منگ چی وطر دیرو گور نو منگ خو نپوی گو پس پی پویشو چی دا گرزی. منگ تا خوزمک والا رخ کاری خو آخر که منگ وی زمنگ دا سترگی و زمنگ دا پویا دا کمزور دا او ماهرین وی چی دا گرزی نو او گرزی نو نو منگ نوی نو چی گرزی پا گرزی دو یا نپوی گو خو دا چا امنو چی او دا گرزی. پا دے دلائل شتا چی گرزی نو اغا دلائل منگ امنو.
نو یا پا خپل عقل یا دا بل پا عقل بانده دا خپل استرگو تا غلط او آیو او دا زمکی گرزی دل اومنو. خدا خبره مشکل دا چه زمان دا عامو بندیانو عقلونا آلگنی نغلطیگی دا عامو بندیانو عقل ام غلطیگی. دا عامو بندیانو عقل دا کوتاهین محفوظ نده نو بیا دا دے عامو بندیانو دا عقل نا چه کما کوتاهی کیگی دا غیم مخنیوی با پس کیگی نو دا غیم مخنیوی پا وحی سرکیگی زکر چه پا وحی بانے کم خبر راشی اغا دا غلطون پاک لی زمان دا عقل خبره دا غلطون پاکی ندی او پا وحی چه کم خبر راشی اغا دا غلطون پاک او محفوظ او معصوم او پا غی بانے دا تمام عقلی قوتنو اصلاح کی لیشی سرنگی چه دا حواس خمسو یو زی کے برک اولگی گو عاجز شی داغی نمخ کے عقل کار شروع کئی حواس خمسا یو زی پوری رفتار کئی بیا اغا دے کے حواس خمسا برک اولگی مخ کے تلینی شی نو دا اغا دے نمخ کے عقل کار کئی نو دا سی دا عقلم یو میدان دے سی یو زی پوری لار شی نو مخ کے بیا عقلم کار نکئی نو دا اغی نمخ کے بیا دا وحی ضرورت وی نو پا وحی بانه چه کم پیغام دا برا نراشی اغیه که غلطی نوی نو دیده که اللہ فرمائی فلا اقسمو بما تبصرون وما لا تبصرون قسم خرم اللہ وی پا اغیه سبانه تبصرون چه تاسوی وینه وما لا تبصرون او پا اغیه سب قسم خرم چه تاسوی نوینه کم حقائق چه دا جنت او دا دوزخ وغیره دی اغا زمان پستر گو بانے لیدی نشی خو منگ دا پیغمبر وینا منو چه جنت شتا دوزخ شتا ثواب شتا عذاب شتا حساب کتاب شتا نو دا منگ دا پیغمبر پا وینا بانے منو دا وحی پا ذریعہ بانے دا منل کو نو محسوسات دی محسوسات تی او که غیر محسوسات تی پا دے ٹولو بانے اللہ پاک قسم کرے دے فلا اقسمو بما تبصرون وما لا تبصرون قسم پا آغے تمامو سی جنو بانے چہ تاسوی وینے یا لیدے شے او پا آغے سی جنو چہ تاسوی نوینے یا لیدلیے نشے کولے پا دے کہ تمام مخلوقات راغلن او بعض حضرات فرمائی چه دا نلی دو سیزون نمراد دا اللہ ذات و صفات تی چه غطا سلی دے نشے پا غیب قسم او بعض علماء فرمائی چه دا لی دلو دا سیزون نمراد دنیا دا دا دنیا سیزون دی او دا نلی دلو دا سیزون نمراد آخرت او دا آخرت اشیاء دی فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون قسم خورم پا اغی سیزنو باندے چه تاسوی وینے او پا اغی سیزنو چه تاسوی نوینے دا تبصرون نمراد دنیا دا او دا لا تبصرون نمراد آخرت تے اللہ فرمائی زمار قسم بھی پا دنیا او پا آخرت باندے بل قول پکی دارے چی دا تبصرون نمراد اغا سیزون ری چی دا زمک دا پاس ری او دا لا تبصرون نمراد اغا سیزون ری چی دا زمک پخیٹا که دن نپرات ری او یو بل قول پکی دارے چی دا تبصرون نمراد اجسام دی او دا لا تبصرون نمراد ارواحان دی تبصرون دا بدنون دا انسانان و دا حیواناتو دا تبصرون تاسوینه او روح نوینه نو دا لا تبصرون نمراد ارواحان دی او یو قول پا که داره چه دا لا تبصرون چه تاسوی نوینه دا
دینا مراد فرشتے و پیریان دی، اور دا تبصرون نا مراد انسانان دی. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، پس قسم خرما لفظ دلا پکے زیاتی دے، اللہ زائد دے، فا اقسمو یا اللہ زائد ندے، لا حاجت الى القسم ولیکن اقسمو، قسم تا حاجت نشترے خو بیام قسم درتا خرما. فلا اقسمو پس قسم درتا خرم بما پا اغصبان دے تبصیرون چے تاسویوی نے، وما پا اغصبان لا تبصیرون چے تاسویوی نے، انہو لقول رسول کریم، بے شک دا قرآن پاک چی دی لقول رسول کریم، دا دا یو عزت من پیغمبر قول لے، یعنی دا غپا واسطہ باندے اللہ پاک را لے گلے دے. دا قرآن چی پیغمبر علیہ السلام وی، نو دا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول لے، اور دویم روایت تے چی دا رسول کریم دینا مراد جبرائیل لے، ودا دویم قول کمزوری او اول قول قوی دے. ویدا زکا چی جبرائیل تا چا شاعر نرے ویلے، او پیغمبر علیہ السلام تا کافرو شاعر ویلے دے، وما هو بقول شاعر، نو دا پیغمبر قول لے، دا شاعر قول نرے، او پیغمبر علیہ السلام خو شاعر نرے. کاہن چاہتا وی ولا بے قول کاہن، وی دا کاہن قول ندے، نو کاہن دا دے پیریانو دے شیطانانو خبری ووری، یا دا علم نجوم پا ذریعہ باندے بازی خبری زدکی، او غیصر بیا دا زانا نور خبری میوزے کی، او خلکو تے بیانیو دا دین پی سو وسولی. دے دے کہ اسوال چ انه لقول رسول کریم، دا قران چ دے نو دا وینا دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وینا خدا اللہ دا، او نسبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشوی دے. نو دا قران دا اللہ کتاب دے، نو سنگے نسبت پیغمبر تو شو. دا کافرانم دا مقصد چ دا خود دے زانہ جوڑی، دا اللہ وینا نہ دا، دا پیغمبر علیہ السلام دا زانہ خبر دا. جواب دا دے کہ دے دے کہ حذف دا مضاف دے، یعنی تلاوت رسول کریم، تلاوت دا دے دا رسول کریم دے، نو اضافت رسول تا ذکر شوی دی کہ دے مبلغ دے، پیغمبر مبلغ دے، رسول کے لئے مخلوق تھا، او اللہ تے نسبت ذکر کی گی کہ اگر پہ متکلم نے دا کلام دا اللہ دے، کلام دا اللہ دے، او پیغمبر مبلغ دا دے کلام دے، دا اللہ نے پیغمبر علیہ السلام تا را لے کے لئے شوی دے. ذکر و پسے اللہ فرمائی تنزیل من رب العالمین، دا دے نازلے دل دا رب العالمین دا طرف ندی، او خبر یہ دا شک نہ پاک دی، دیکھ شک شبہ نشتری. انہ لقول رسول کریم، بے شک دا قرآن پاک قول دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیو عزت من پیغمبر کلام دے، یعنی اغیر مبلغ دے. وما ہوا بقول شاعر، ندی دا پیغمبر علیہ السلام و ندی دا قرآن بقول شاعر، دا شاعر کلام ندے، دا قرآن دیو شاعر کلام ندے. قلیلا ما تؤمنون، دیر لکھن دیتا سو ایمان روڑے. ولا بقول کاہن، او دا کاہن وینا ہم ندا،
دا پیغمبر علیہ السلام جدا قرآن بیانئی نو دا یو معجز کتاب دے. تمام پیریان انسانان پشریک دے دا مصر روڑونا عاجز دی. او دا کاہنان و خبری اگوی خو صرف قافیے برابر ای اور بیکار الفاظ ام دا اگوی پا کلام کیوی بے فیلی. اور قرآن پاک کلام معجز دے پیو یو حرف کی دا علمون سمندر پروتے. خدا دا کاہن خبری ندی. ولا بقول کاہن ندی دا قول دا کاہن دا قرآن دا کاہنانو قول ندی. قلیلا ما تذکرون دیر لگون دے تاسو نصیحت اخلے. تنزیل من رب العالمین نازل دل دے قرآن دا رب العالمین دا طرف ندی. ولو تقول علینا بعض الاقاویل لأخذنا منه بالیمین. ولو تقول علینا کچرے پیغمبر علیہ السلام پمنگبان دزان دروغ جوڑ کر بعض الاقاویل بعض خبر دزان جوڑ کرے. اللہ وی مانوی ویلے پیغمبر دزان وی چی دا اللہ ویلی دی. لکہ فرض کدا کاریو کو لأخذنا منہ بالیمین خام خواب من انی سددن خیلاس. ثم لقطعنا منہ الوتین بیا بدد سارگ منگ کٹکو. فما منکم من احد عنہ حاجزین پس نبی پتا سو کیو کس دد بچکو ان کے. اخلاصی کرانا اخلاصی والے بسوک نوی. فرض کا پیغمبر علیہ السلام معاذ اللہ پا اللہ پاک باندھے یو خبر رضان جوڑ کی او ویچ دا اللہ ویلی دی نو دا دشمن اولنے بسو کی اللہ پاک پلا. کدے پا اللہ دروغ ہوئی نو اول بے اللہ دشمن شی او اللہ بے دا اللہ سونی سی او گردن بتن کٹ کی. کل چ یو جلاد د یو مجرم نہ سر کٹکئی نو طریقو دستور دارے چ جلاد د دے مجرم خی لاس پخپل گس لاس کے اونی سی او پخپل خی لاس کے تور و سرئی او دے مجرم نہ گردن اوئی د خی لاس نے اونی سی چ تیخ دا نہ کئی خوزی را خوزینا او پخپل خی لاس کی تور نیولی او پیو شرق ہوئی سر تے غرضی. نو تقول علینا کچر دے پیغمبر پمنگ دروغ اوے بل فرض کچر یو حرف اللہ تے پا قصد باندے نسبت اوکو یاد اللہ پا کلام کے دزان سا خبر یو ذکر لا چی اللہ نی ویلے او دے وی چی دا اللہ ویلی دی نو پا دق وقت کے باولا عذاب رازی. دا پیغمبر وینا اللہ پا دلائل سرا رشتی نے ثابت کرے دا نو کچرے دا دروغ پا اللہ وے فوراً با عذاب راضی والا او کا عذاب والا نرازی نو بیا دا وحی نا امن پورتا شو جو ٹولے با دا زانوی او اللہ صدانوار کئی نو دا پیغمبر رات لل او دا اسمانی کتاب رات لل دا با عبس شی. زکا کلام الہی او کلام دا غیر اللہ دے کے با التباس راشی گڑ وڑ والے براشی بیا با داغے اصلاح ممکن نوی. نو دا پیغمبر وینا پا دلائلو اللہ ثابت کرے دا چی دا رشتی نے وی. ولو تقول کچر پیغمبر علیہ السلام دا زان نجوڑ کرلا علینا پمنگ باندھے بعض الاقاویل بعض خبریں لأخذنا منه بالیمین خامخا بمنگ انی سدد نخیلاس.
ثم لقطعنا منه الوتين بیا با من کٹ کو ددنا ددد سارا گو اگر اچھ کٹ شنو بیا جم دینا پاتی کی گی فما منکم من احد پس نبی پتا سکی او کس عن ہو ددد پارا حاجزین بچ کو ان کی جدا اللہ نے بچ کی وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ بے شک دا قرآن لَتَذْكِرَةٌ یو نصیحت دی لِلْمُتَّقِينَ دا مُتَّقِيَانُ دا پارا وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُم مُكَذِّبِينَ او بے شک منگت معلوم دی وَإِنَّا لَنَعْلَمُ بے شک منگت معلوم دی أَنَّ مِنْكُم مُكَذِّبِينَ کہ پتا سو کہ مکذبین شترے نسبت دا دروغ کو ان کی شترے قرآن تا دروغ جنوئی پیغمبر تا دروغ جنوئی وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ او دا حسرت و افسوس دے پا کافرانو باننے دا اللہ نے یریدن کی جدا کلام ورنو نصیحت قبلی او دا چا پزڑ کے چیر نوی اگر دیتا نسبت دا دروغو کئی نو دا سی وقت برایشی چی امدہ کلام چی دوی و تا نسبت دا دروغو کئی دا با دوی دا پارا حسرت او افسوس شی اگر وقت بلا سنم روڑی خو فیدہ با نور کئی حسرت او افسوس بی چالا کافرانو دا پارا وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ دا با حسرت بی دا کافرانو دا پارا وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينَ بے شک دا قرآن حق دے لائق دا یقین دے فَصَبِّحْ بِسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ پس پاکی بیانا و دا نم دا رب خپل چی ڈیر لوے دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.